The Pehor High Court, the Justice Ikramullah Khan or Justice Musarrat Hilali, the Kasiza Bench, the Am Wagri Asmatullah Khan, for it petition the Pesale Pawak, Pahevat, Kipanizdeo, Kido Fagu, Gumat Lahua, the Dawayano, the Chachwin, Narhuno, Pesala Zandawida. Drug Regulatory Authority, the General Palasamaneta, Pahevat, Kid Amo Dawayan, Narhuna Pinzilis Pisida, or the Jun Bachkaun to Dawayan, Narhuna Nahan Pisis Yat Kriu. The case Wakil Nuram Khan, Educate Wai, the Adarata Waili, Regulatory Authority, the Dawayan, the Narhun Uchatolo, یو داس ناجائز اختیار لري چې په کمزوري قانوني سار نه ده سو پوری چې د دې ریډ فیصله نه شوه هغه پوری بعد پیندلس فیصد چې دا دویان گرانی شوی دی دا نوټیفیکیشن سسپند شو اون په هغه زوړ ریډ باندې بچلېږي د عوام د پاره یو ډیر د خوشحالۍ هغه دی چیرې آی کورٹ چې دا هغه کو چې لا دا قیمتونه بنی کړی کیږي چې سو پوری د دې فیصله نه شي چې آیا د دې طریقې کار څه دی سنگی با پیسی زیادی گی او بیا صرف دا زیاد کردی چوی دی ور سر چی دی سیل ٹیکس او دا ایڈوانس ٹیکس پا نم بانے او بیا چی دی دا برینڈ نم لکلو بانے پا دی بانے گو دیوائی دا دوائیان و دا نرخونو پر رستنی زیادواری که دا خلقو دا غستول توان او مدن تانی دی گتل شوی ہائی کورٹ دا دوائیان و دا نرخونو دا اوچتاورو دا پیسالی دا زندول پا وقت دوائیان جوڑون کو او ویشن کو کمپنیان او اداری خبرداری کری چی پا مارکیٹ کے ضروری دوائیان کمی یا بندی نکری خو په پیښور ضلع کې د دوایانو د خرڅونکو د سازمان پخوانی چیرمین سید محمد زاید شاه وایي په مارکیټ کې د 10 جنوري وروستو ځینې د نسخې او ضروري دوایانې کمې شوې دي دی وایي د ځینو دوایانو نرخونه تر نیمایي پورې زیات شوي دي اوسه پورې زموږ د میډیسن مارکیټ کې لا پورې د دیشي اندازه نه کیږي لګیا چې دا څومره انکریز راغلی بعضې سیزونه 50% مې بوتلې دي بعضې سیزونه تقریباً 10-12% کی راغلی دی نو داسې د دې متعلق مستقل لا مونږ ته علم نه دی روزانه راځي او یو شی درې ځله سلور سلور ځله د لاست 3-4 مانثس کې انکریز شوی دی کله 2 روپے کله 10 روپے کله 200 روپے نو لا پورې د دې ریټ سټیبل شوی نه دی دا لا پته نه لګي او ریټ انکریز سره چې لویه مسله دی مارکیټ کې کم راغلی هغه شارټیج راغلی چې کم هغه شارټیج دی ډسټریبیوټرز یا کپنو والا مالونه چې کم ریټ انکریز د انکریز کوي هغه مالونه د مارکیټ نه غیب کړی دي هغې د وجه ډېر لوی تکلیف ته مارکیټ کې روان دی او مریضانو ته روان دی چې موږ ته کله نسخه راشي هغه راشي هغې کې ډېر سیزونه نه میلاویږي عدالت د هیلت ریګولیټری اتارټي د صحي خدماتو د وزارت او د صحت د وفاقي او صوبایي محکمو د چارواکو نه د دوایانو د نرخونو د زیاتوالي وجې پوښتلې دي او ورته یې ویلي په کومو بنیادونو او د کوم نظام لاندې چې د نرخونه زیاتیږي هغه دې عدالت ته بیان کړي عدالت به اوس دا اوریدنه د را روانې نښې یعنی د فروری په 15 نیټه کوي خو ایډوکیټ نور علم خان وایي د ریګولیټری اتارټي د کال 2012 د قانون د 10 مادې لاندې اتارټي په خپل سر د کومې دوایې نرخ زیاتولی شي دی وایي د 10 جون سره د تړلي دومره اهمې چارې فیصلې دپاره د نور قانوني څارنې او د ادارتي ذمهوارۍ ضرورت دی حمیدالله ویو ډیوه نیوز پېښور